او مهربان خدای په نامه سلامونه او نیک لی وړاندې کوم د شمشاد نړیوال تلویزیون ګرانه قدرمن لیدونکو ته ګرانه قدرمن هیوادوالو ته او په خاصه توګه سپوږمۍ خبرونه مینوالو ته هیله ده چې روغ جوړ او خوشاله وایست. خوشاله یم چې زه فرشته از می سره د سپوږمۍ خبرونه ټیم ستاسو په درنه چوپړ کې حاضر یو. د تر پسر به هم په خبرونه کې یوازنی ما درو قدرمن مینوالو لرو او دا چې اشمعه جان دې درو قدرمن مینمته نن کوم خواندور خواړه چمتو کوي او د دې خواندور خواړه نوم څه دی دا په ګډ سره واورو. خا اشمعت نورزه تاسو ته راغله ستا یم ستاسو مشه په خیر راغله په خلنځی ته. سلام علیکم څنګه یې؟ خیمه شکر څنګه یې؟ څنګه وختي راغره؟ نن وخت راغلم. ښه؟ ولې متعجب شې؟ ولې متعجب شوم چې هر ورځ نو وخت راتلې پرزه ده کې نو وخت کې د لزه کې نن ډیر وختي راغره. ستا ګلیز نه خلاصې کیدره ته وایس چې نن په خبرونه کې درو قدرمن ملمته څه چمتو کوي د دې خواندور خواړه نوم څه دی او څه ډول چمتو کیږي لازمه مواد څه دی؟ نن خو غواړم چې وطني خواړه چمتو کوم او دا وطني خواړه دته قروت وایو یا قروتي قروتي ورته وایو. ډیر اسانه ده یو قروت ده چې کور کې قروت ولرو قروت نه ډیر خلک جوړيږي او ډیر خوندور هم جوړيږي. چې قروت نه و بیا قروت چې قروت له کم و بیا قروت له چکا سره چې یو ځای مکسیکو له کوبا پکې واچو بیا دیګه کې واچو دته لک جوش نه ورکو ډیر دا کم وخت چې خر ګرم سو بس هغه وخت جوړې و کاسه کې ماټو د سر اچو بیا قورمه ورته چمتو کو او دې سره جاوز یا چارمخ چ ورته وایو دا چې ور سره مکس کې دا بیا ډیر خوند ور چمتو کې قرته خو ما چمتو کړی دی په کور کې نه ډیر چمتو کړی دی زما نو خخه خو په کور کې چمتو کوم ستنه خو خخه کله او داسې تال از ما مواد نو ما خسته ته بل ډول چمتو کوي دا خوندوري دا خدای راکم دا چې دا جاوز چې پکې واچو دا ډیر خوندور راځي او د وردک خلک بیا کله چې دا قروتی چمتو کی بیا هغه دغه ستاره په شکل چې چمتو کی کور کې کله سار سار چمتو کو هغه رقم پر چمتو کی او د کاسه په سار کله چې دا رومیانو دا یا پیاز نو سره کړ یا قورمه مو جوړ کړ دا مو واچ پر سار بیا یواد نه هغه یک دی بیا هغه سره ډیر خوان کی ډیر ښه د دې په سار د سه وچ نانا ما چول کیږي وچ نانا په سار ما چول کیږي لکه تور مړ دي کسا دا غوړي نہ ساده غواړی زیر غواړی خود کله ته خواغه ته خو نه څه خواړی اوه ستانه سر کنه زه زیر غواړی یعنی مانه قوی دی زه نشم خواړی نه مونږ تاسو خواړی نو هغه خود هغه کسان شو یعنی اشمعه جان ما ورېدلې چې په زیر غواړی کې چمتو شي زیر غواړی چې په سر یعنی سور شي بیرغه په سر د قریتی په سر چې واچي هغه بل خوان کوي او خو قوی امي او هغه کوم تاسو خدای پلاستیکی خلک او هغه شایان از موای نسو ته په بخلی ته پای کې دوام به ورته ور کړی خو خواندور قریته بچنتو کې زبا لیدونکو ته ملما ورو پیژنم قدم لیدونکو څنګه می چې یادونه ک په خبرونه کې یوازنی ما په خبرونه کې سره درو قدرمن ملما دنن په خبرونه کې سره واصل عمر سیاسي کارپور سره ملما د خبرې اترې گیمونه په خبرونه کې ولرو جالب پښتنه هم په خبرونه کې شته تاسو کولای شئ چې د خپل خبرونه تر پای وګورئ تعقیب کړئ او د لیدونکو خوان مخلي په دې لږ تر پای سره مرتي او کړئ نوډین خبر باندې کوم او ملما به هم ډیر پته منه پرې کوم بل ورته ورکوم چې په خبرونه کې استودیو ته راشي عمر سي تاسو څنګه راغلاست په خبرونه کې ډیر مننه چې بلنه ومنه راغلي په خبرونه ته په خیر راغلي کور ودان سلام احترامات فرشته جان تاسو ته او ګران ورور ته من د شمشاد ګران لیدونکو ته السلام علیکم ډیر مننه ډیر خوشاله یم چې تاسو نن په خبرونه کې لرم په پل کې درته وایاس چې څه اشتیا لريم دا شیبه چې چای راوړي قهوه راوړي او کجوس ولا اغه وطني شای راوړي چای وطني چای اشمعه جان به وطني چای چمتو کړی خواندور چې واصل صاحب نوشی جان کړی نو په پیل کې بارای شو دیتا چې څنګه یې مصرفیتونه سره مصرفیتونه څنګه تیریږي ژوند سره څنګه یې د سړا وا سره څنګه یې د حالات سره څنګه یې والله شکر الحمدلله په الحال خیر خیر دي دا ستونزې نشته جنجالونه هم په فامیل کې شته هم په ټولنه کې شته هم په سیاست کې شته هم په ملک کې وړې وغټې خبر شته دا ژوند ده چې دا نه بیا ژوند خوند نه کوي بیا مبارزه نه کوي شکر فعل حال خیر خیرتی ده عمر د تیری خپل وطن کې د افتخار سره په څه کارونو بوختې په دې ورځ کې
ولا د غورځو کې خو رسانه سره مسناسه مصرف دو وطن د آبادولو د خاطر د ځوانانو ټولولو د خاطر شپې ورځ زحمت کاږي چې د خپل وطن خپل ځوانان او دغه بدبختیګان چې موږ ته پیدا شوی دي د پټ کې کیدو او دغه زموږ خپل وطن باشي د زموږ غټر مانده هم سیاسي فعالیتونه او هم اجتماعي فعالیتونه ډیر ښه خا عمر صاحب در ته وایاس چې کله نامو سیاست سره مینه پیدا شو علاقه پیدا شو او راغلی سیاست نړۍ ته ولاد د سده چې هر شی یو شوق لري کوم وخت چې زما شوم ما دغه زیاتره رهبرانو بیانې اوریدلې او فیسبوک یوټیوب دا شین خو نو خو رسانه کې کوم هغه دغه سیاست سره ما شومواله علاقه درلودله او کوم وخت چې مکتب خلاصو او خپل وطن ته راغلم وظیفه مې واغستله بل دغه پانتون ته تلم ماته مې والد صاحب یاد پلار جان مې وویل چې ته به کمپیوټر ساینس وایې بیا ما کړ چې زه کمپیوټر ساینس سره ډېره علاقه نه لرم ماشوموالي سره زما د سیاست سره علاقه ده زه غواړم چې یو ښه سیاستمدار اوسم دا نه چې د چوکۍ د قدرت د خاطر د وطن خدمت د خاطر د ځوانانو د سپینګیرو د خاطر مبارزه کوم او هغه چې ما خپل د علوم سیاسي ډپارټمنټ نه فارغ شوم ډېر ښه خا عمر صاحب در ته وایي څنګه مو چې یادونه وکړه چې ماشومتوب نه تاسو سیاست سره علاقه وه مینه مو ورسره وه ماشومتوب قسم راته وکړي ماشومتوب کې داسې شوخ وایي آرام وایي او په کوم ولایت کې تیر شو څنګه تیر شو د ماشومتوب قسم راته وکړي ولا ماشومتوب کې خو چې مور مې وایي زه ډېر آرام وم خو د ځواني کې شوخ وم د لکټوب چې دوره چې په سړي راځي دا 15 شپاره سکلو دوره چې نو هغه وخت کې لکه نارامي مې کړې ده سړی وخت دی لکه څنګه د سي شرشاره غوندې ومنو د سي ځواني نو ځواني کې سړی شرشاره او موږ خپل په کابل ولایت کې ژوند کوو هم د کابل کې ژوند کوو اصل موږ د لغمان خو موږ په کابل کې ژوند کوو هم د پیدا شو هم د تلو شو وطن ته ځو ولته یو دوره و هو بیت ټول ژوند په کابل کې عمر صاحب د ذکر مو کړه ته وایي چې ذکر مو چیرې سره رسوي کوم مخ چې داخلي جنگونو په کابل کې وو د سیاسي رهبرانو چې په یو ځای د یو کال کې راغله داخلي جنگونو شل مونږ لاړو پاکستان ته ماجور شلو بیا سو مده پاکستان کې بیا سره رماتیوم کال کې زه د لیسې تقوا څخه فارغ شوم د دولسم بیا موږ په پاکستان کې 15 کال هم ژوند کړی دی ولې هغه وخت جنگ په کابل کې بدبختی و او داخلي جنگونه و ژوند مشکل و بیا کوم وخت چې موقت اداره جوړه شو کارځي سب چې جمهور شو موقت اداره ایجاد شو دا دومره دوره کې انتخابات شو کارځي سب بیا موږ راغلو کابل ته په کابل کې ژوند کوم دلته مې هغه وخت زمانه خپل مبارزه شروع کړه دا هدا پور فیل هل روان چې څه کولای شو عمر صاحب څنګه مو چې یادونه وکړه د مهاجرت د مهاجرت قسم وکړه تا وکړې په خبرونه کې موږ سره شریک کړی چې مهاجرت مو څنګه تی شو ولا د څه خبره ده چې وطن خو وطن ده بالکل وطن مور ده وطن ناموس ده وطن عزت ده سره چې خپل په وطن کې ژوند کوي خپل کور کې ژوند کې هم قدر لري هم عزت لري هم خلک ته په درنه سترګو ګوري هم غمي خادي مشکلي دلته سره دا وطنوال د سره مين لري خو مهاجرت خپل یو مهاجر کلمه تاسو ته معلومه ده چې مهاجر چې سره د خپل ملک بل چیرته مهاجر شي مهاجر البته بس البته په دغه یو کلمه استفاده کته او مهاجر دغه ماجر کلمه تبن په ټول افغانانو خند لګیږي که څوک په وخت افغان د افغانستان کې ژوند کوي او نور مملکو ته راشي د ماجر نو ته بل کلمه استفاده کوي نو موږ باید کوشش وکړو دغه ماجرات نه مخه ونستخپل وطن هم باید کو دا بهتره ډیر ښه
عمر صاحب کله چې تاسو مهاجر وئ نو تاسو تک چا د سه بعده کلمه استفاده کړی وای یعنی تاسو ته چې دا صرف د مهاجرت د مهاجر نوم اخسته تاسو د سه خوښینه کیدلی یا دا چې بعد احساس مکو کڅنګه ولاد سوچ په وجود هغه پښتانه مو ولته پښتانه او پښتانه مو سره ژوند کو خو تبند سوچ د مهاجر کلمه تبن په یوه چخه نه لګي او په وجود چې موږ مهاجر مو عمل ته پراتو خو ما ته مخ ویل چې سره هر څونه سختي او بدبختي لري چې بخته خپل ملک اوس به تر ده کومه جالب خاطره خود مهاجرت نه لري چې موږ سره شریک کړي کلری شریک کړي او جالب خاطره خوږه خاطره یا ترخه خاطره ولا د سو یو ورځ یو کارخانه نه تل ما چا د سي سیریان غوخته وي کورانه سیریان غوخته وي هغه غوخته چې ځان سره خارشته وي نو هغه د پولیسو دره ولا ما زه په کې پاکستان پولیس ما ته کړ چې دا چې شهید مولا سیریان ما ته کړل وې اخته ته نو یو ورځ پاتې ده ما نه د سیریان واغستلې د کې دا ځینې او خارشه د قدیمی بدلې وي په خواني بدلې وي ځان سره وړل خارشه شوق کړل دوه دومانه د سیډیانې واغستلې وې ماجره د سیډیانې ماتراک د سیډیانې مانه واغستلې ډېر په زشتې وره زشتې د نه د پولیس د سیډیانې واغستلې وې سیډیانې کې که وستي بندي کوم خو هغه خو مزوم معشوم او ورکه له کومه زوړ شم د سیډیانې ملته ورکړې او مال د سیډیانې خو بندي کوم ما لاړم کور قسم وکړه یعنی هغه زشت عمل دې دا د ماجر کلمه تبه په ماده سي هغه وخت زمو بده ولګیدله تر اوسه مې هغه بده خاطره ډېر خاطرې د ژوند کې د انسان چې شته خو ځینې خاطرې دې تر په ذهن کې همداسې ذهن کې پات کیږي او انسان وخت زمانه پورې ځای کوي دا جالب خاطرې خوږه خاطرې دې په ذهن کې ډېر پات کیږي یا سجذبې په یاد کې دي یا ترخی خاطر ولا ترخی خاطر هم انسان سره یو خ خاطر به انسان سره خ خاطر دا دي چې موږ خپل ملک خپل پټولنه کې ژوند کوو خپل په وطن کې ژوند کوو دا ماته د دنیا ستر نعمت خدای راکړه ده وطن خو د سده چې سره چې د مور په غي کې ودی سونه آرامي سونه راحت دی دا وطن په څوک چې په وطن کې ژوند کوي څوک چې په وطن خپل پټولنه کې ژوند کوي نو دا انسان ته ډیر آرامي او هغه ورکي ځکه خاطر هغه وخت چې موږ خپل وطن ته راغلو پاکستان نه دا ماته ډیر خاطر بالکل خبرو مو بندر مو ډیر خوږی دي څه به چې د خبرونه په دې شی بو کلند شانت د ماونی سو به تزر راګرځو موږ سره اوسئ وګمه خپل خبرونه ته یو ځانګړی سلام او کسان ته هغه هیوادوال ته چې اوس مهال موږ سره یو ځای شوی دی خپل شپه په خیر هیله مند يم چې تر پای را سره مرتي او کړی پاتې پښتنې لا پاتې دی را به شو پاتې پښتنې ته عمر صاحب درته وایي چې سم ډیر زوروي او ستاسو د خفګان لامل ګرځي فقر بشالګي واقعا فقر او بیچارهګي ډیر دردون کړه خو عمر صاحب دا حالت ځان یعنی یوازې پتا سونه په ټوله هیوادوالو ده ټوله هیوادوال هم دینه رنځيږي رنځوباسي دردیږي زوريږي چې دا حالت به سو وخشي او سو وخت دی حالت نه منګا ځان وژغوري ځان له خدای پويږي ځان له خدای منګا کولای شي موږ سره مرسته وکي نو توکل په خدای د حالت په ټوله ده مخه پکېږه ان شاء الله چې پراتونکو کې خوشاله ژوند ولرو توکل په خدای ان شاء الله چې هر څه به ښه شي امين خدای خیر ان شاء الله زه هم خپه شوم خو خبرونه تفریحي خبرونه د غوړم چې نور خبره نور پاتې برخه ته پاتې پښتون ته هم راشو خو توکل په خدای دې چې د نړۍ هغه ماشومان چې موږ خب مکتب ته ځي خطا لیم کې خطا اصل کې خیم کانات لري
خو د وطن په چې ګوره سره درد دی واقعا ډیر دردونکی دی واقعا دا حالات په ټول هیوادوالو دی ځان نه په مونږ په ما نه په تا نه په ټولو دی ډېر بخښنه غواړم ستاسو برنامه ملګری خبره نشته څه چې ستاسو د زړه درد تاسو مونږ سره بیان کړل یادونه مو کړه نو انشاءالله چې الله دې خیر کړي الله دې په ټولو ورحمي ښه عمر صاحب تاسو غواړئ چې اولادونه مو هم سیاست ته مخه کړي سیاست والان شي ولا زمونږ فامیل هم یو روشن فکر فامیل و تعلیم او تحصیل سره ډېره علاقه درلودله زما پلار زما مور زمونږ کورنۍ ټوله خو زمونږ دغه نوی نسل چې زیاتره سیاست ته مخه ونه کړه لکه زمونږ د تره زمنو خو ما سیاست سره ډېره علاقه درلودله سیاست ته راغلم خو اولادو باندې مې جبري نه کوم چې د سیاست شي د تبې خاوندان دي کولای شي چې د سیاست ته لاړ شي خو همیشه ما خپل اولاد ته خپل زبونو ته دا نصیحت ده چې د وطن په درد خوره وطن آباد کړي که وطن ما آباد کړو د خلکو دعا ما غسلې پاچایان استي او که وطن ما آباد نه کړو وطن ته خدمت ونه کړو هغه دنیا کې به خدای حضور ته مختورن ولا بالکل بس سرکه ولا خپای ولا خپا به باندې نه په لار راتلمه د وړ مشمن ولدل چې آلته سوال ټولولو مثال چې شی پکوالي زه ډیر خپا شوم بعضی ځوانان خخ ځوان نو ولدل ډیر دی هغه دی واج نه جړه ورته راغله کچا کیتل ایران ته مثال خارج مملکتو ته تل مزه ډیر خپا شوم اول بیچارهګی مول د زه خپلم بیچارهایم د سینه ما چې زه کوم په خو وختو کې زه کوم وکیل تر شم وزیر تر شم زم داسې غریب یم خو خو ته ما چې ول د ځان ته ول د بیخي خپه شوم خو زه الله پاک دې زه داسې سوال کوم چې الله پاک دې په دو ملک باندې ورهمګي غیبی امين چې دا خلک وګوره دا ګرسنګي وګوره دا بیکاری وګوره بس خدای خو مهربانه ده خدای ته زه اوس د عمر صاحب ته راغلی یم چې دغه څه دلیل ده دا څه علت ده چې دغه خلک داسې ګرسنګۍ سره مخامخ شي عمر صاحب ځوانانو ته ډېر خدمت کړی ماشاءالله تا ته به هم یو لاره وښیي چې ته هم د دا رنځ چې وباسې دې نه وژغورې او یو خوشحاله ژوند به ژوندی دې وي عمر صاحب ته زه ډېر احترام لرم دا زه چې راتلم هلته هم جګرخونه شوم چې دلته مې دا ولیدو زه ډیر خپه شوم واقعا زه هم خپه شوم د سده ګران وروره چې زمونږ وطن کې باید مونږ کوشش وکړو چې قوم پرستی خپل ځان ورکه کړو نجات پرستی د ځان ورکه کړو د تور سپین خبرې د ځان ورکه کړو ګوره زه تاته یو واضح یو وړکی مثال تاسو ته دا ډیر غټ مثال دی د دین اسلام چوکاټ کې ګوره دا ډیر غټ مثال دی زمن خسته او نازول پیغمبر جناب حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نا اخرین اولین پیغمبر او چې بیا د نبل پیغمبر نه درغله جناب حضرت بلال ابشی او تورو لکن ټول مینا محبت چې بلال ته ورکو بلال غی کې نیو نو ما ته خو د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم جګ رتبه نه لرو نه موتادر وړه خلګي هغه د خدای نازول او خدای ته نږدې او خدای ته پیغمبري ورکړې و نو کا فقر بیچارهګي ته پټ کېګ دی راځي د خپل وطن او باکو تعلیم ته مخه کو تحصیل ته مخه کو زمونږ ځوانان ډیر خو بایسدار ځوانان دي پروژې جوړ کی د خارج مملکو نه هغه ځوانان چې الته دغه پیسې خپل په او بدبختی باندې بربادې دا د یتیمانو بیچارهګانو ترولېږي دا وطن کې وو کومکو کې هغه ځوانان چې دلته دي دا وطن آباد کې ان شاء الله د وطن ته بده بدبختی ته پټ کې خودل شو خو لیکن کوشش او زحمت غواړي که زحمت ونه کاږي ایس وخت دا وطن زه اوس ګوره پرشتي دا خبره بل سیدا ډېر خبره وکړه زه اوس د نو نفرو مشر زایم زه خپل زحمت ک او باسمه کار کوم او د دې نو نفرو پامل خدای ساتي زی ساتم خو چې زحمت ونه بسم راحت نشم لیدای بیا بل خبر
بیا زه غواړم چې راتلونکي دغه ځوانانو ته زه خدمت وکم او تعلیم هم کړی ده. یوه خبره بس یو فکر به وکم که څنګه وکم راتلونکي کې غواړي خدمت وکړي. ډېر ښه. زه به یاره که د تا خوښه وي د عمر صاحب سره به یو ځای شم چې د ځوانانو ته خدمت وکړو. ښه عمر صاحب، در ته وایاست چې راتلونکو کې څه پلان لري، یعنی څه غواړې، څه ارمان لري چې هېوادوالو ته ځوانانو ته څه خدمت وکړي؟ زما په دنیا غټ ارمان دا ده چې زما ملک آباد شي، زما ملک ارامي اوسي، زما ملک دغه فقر بیچارګۍ ته پای ټکی کېښودل شي. جنګ ته خو پای ټکی موږ کېښودو او دغه بدبختۍ ته پای ټکی کېږدو. دغه زمونږ ملک، زمونږ افغانستان، زمونږ زلمیان دغه بدبختیو نه نجات پیدا کړي او لکه سپوږمۍ عمر غوندې د ټولې دنیا کې د افغانستان وځلي دغه زما وټه. انشاءالله بسر کې فرشتې وامې اورېدل. انشاءالله که دې خدای رضا وه، انشاءالله دغه ملک به پرمختګ وکړي. انشاءالله. او زه به لاړ شم دغه که تا خوښه وي، زه دغه کومک دپاره زه به یو کومک ورسته وکړم چې اشپزي وکړم. او زه لاره کې ډېر وژړېدم، دلته چې راغلم دوته هم زه خپه شوم. زه مکر خپه شوم، تا ته هم خپه شوم چې زه خپه زه خو تاته معلوم یم، زه خو تاته معلوم یم چې همیشه زه خوشحاله وم او چې د خبرې مورې نن ډېر خپه شوم. وله خدای دې ورحمې. نو زه پخلنځي ته اشمد نورزی سره مرسته وکړه، ګوره چې ورانی ونه کړې. نه ورانی نه کوم. عمر صاحب، موږ خبر شو چې تاسو ټولنه هم لرئ، دا رښتیا ده؟ والله موږ یو ټولنه درلودله، پنځه نوم کال کې موږ هغه ایجاد کړه. وزارت عدل نه ما وخت جواز واغستو د ځوانانو بنسټ. موږ هغه وخت پنځه شپږ تر اتو پورې وملستې. موږ اودس کو په قرآن ولاس کې خود چې خاص د وطن د خاطره، خاص د ځوانانو د خاطره او خاص هغه ځوانان چې په دغه بدبختیو باندې مبتلا دي، تعصبات قومي یا نژادي مذهبي، دې ته به موږ هغه ملي کمپاین کو چې دې دغه بدبختیو نه خلاص کړو. خو یو څه ناڅه هغه موږ سره چې راغلل هغه موږ هغه ذهنیت مو ته پاک او ځینې چې موږ سره خوا نه رانغلل او موږ سره جوړ رانغلل، فکر او ذهني فرق درلودو، نو موږ سره په هغه چوکاټ کې جوړ نه شلل. بدبختانه وایم چې هغې موږ نه ډېر وروسته پاتې شلل. موږ هغه د ځوانانو ته خاص د ځوانانو د خدمت د خاطره جوړ کړو، خاص د الله د رضا د خاطره. هغه سره زموږ نور ملګري وو، خو زه یو بخش کې فرهنګي بخش کې رئیس وم او بل دغه رسانی بخش کې رئیس وم، انتخابات مو کړل. خو موږ کوشش دا و چې وطن ته خدمت وکړو. داسې وخت به کېده چې موږ به هغه یو وړکي اتاق کې به ناست وو، اکرا به مو خپله معاش نه ورکوه. داسې وخت به کېده چې موږ به چای ډوډۍ خوړله، موږ به ځوانانو ته ویل چې راځئ دا وطن جوړ کړو. او اوس هم ورباندې غږ کوم چې راځئ دا وطن جوړ کړو، دا وطن جوړ کړو. زه هم زما په خیر، هم ستا په خیر. بالکل. خو عمر صاحب، دا تاته سخته نه وه چې د سیاست تر څنګ تاسو ټولنه هم لرله او دوه دندې مو ترسره کولې، یعنی په ښه توګه هېوادوالو ته، ځوانانو ته هم خدمت کوو، تاسو ته داسې سخته نه تمامېده؟ والله داسې وه چې موږ خو هغه وخت زمان اقتصادي مشکلات هم درلودل، خو مشکلاتو ولې مبارزه کې قرباني به ورکړې، مبارزه کې وطن د خاطره مشکلات به په ځان باندې، مبارزه کې هغه سختې او بدبختې در باندې ځینې اشخاص راولي. لکه دا زموږ ټولنې کې داسې خلک شته چې تا په تکلیفې تا په هغه کوي، لیکن هغه خلکو سره به مبارزه کوي. خو خبره داسې ده چې مبارزه قرباني غواړي، سر به ایمان ویژان دا به د قرباني کوي، خپل د فامیل نه، خپل د مور نه، خپل د پلار نه، یو څومره دا به ځان لرې ساتي د خاطره چې خلکو ته خدمت وکړي، خلک به د پیژني. دا موږ د خاطره نه چې موږ خلک وپیژني، موږ ته خلک احترام وکړي. موږ د خپل ټولنې د خاطر دا مبارزه کوله، موږ خپل د لوی افغانستان د خاطر مبارزه کوو، دا زموږ ارمان. خو عمر صاحب، در ته وایاست چې د سیاستمدارانو تفریح څه ډول وي؟
سچال تاسو ژوند خوان داخلي یعنی د سیاست مداران ژوند د ډیر مصروفه ژوند دي چې ډیر زحمت په سیډیر مصروفه ډیر هلې ځلې کوي چې خدمت وکړي هم د سیاست دلار هیوادوالو ته سړل غواړي چې تفریح وکړي سړل غواړي چې ژوند خوان واخلي د سیاست مدارانو تفریح والله تفریح هر انسان ته ضرور ده هغه که سیاست مداري هغه که عادي غړي هغه که پر رسنیو کار کوي تفریح باید وشي تفریح انسان ذهن تازه کوي او خستګیګانې چې دا څو مده مدد خسته و سستر و خستي خستګي د نورو کوي خو شته ستونز شته جنجالونه شته په خو حکومت کې دا ستونز جنجالونه وي زیاتره وخت موږ چیرته نشو تلای او شکر الحمدلله کوم وخت چې امارت اسلامي راغلی اوس کولای شو چې آزاد نه چیرته انشاءالله وطن ته تلای شو جلاب ننګرهار ته تلای شو لغمان ته تلای شو نورستان ته تلای شو اوس کولای شو آزادانه ډول باندې وګرځو مشکل نه لرو ډیر ښه عمر صاحب درته وایس چې کله مو په ژوند کې د کور کار کړی یعنی د کور کار سره لاس لسی لري کنه ولا رښتیا وایم رښتیا کوم وخت چې د ماشوموالې دوره وه الکتوب و اوس هم شکر الله کار زړه د غورځم خو مور سره مې کومک کړی مور ته مې جارو کړی ده مور ته مې ظرفونه پرېمینتي دي مور سره مې کلاشي کړی ده مور سره مې هر مشکل کې درېدلی یم ولې نه مور سره مې او کور کې مې یګان وخت مثلا کوم کار مو کړی د کور کارونه خو ډېر یاره رښتیا ده ته یم جارو میزده ده بیګه په دته ما اوس خوشتمه ای برنامه ده باید سړی دا شان نږدې ولري دیګ په خلای میزده ده او کلاشوی می کم ته میزده ده خو سړی د څه چې یو حالت کې سړی نه وسی یو وخت سړی مسافریږي باید تا قلم خپل اتاق جارو کې خپل د اولادونو یا د فامیل کور کې مشکل پیدا کیږي مېرمن د مریضیږي امور مریضیږي سره باید دونه کارونه یې زده ولري چې سره خپل د فامیل مشکل یو وخت سپام کړي ډیر ښه د کور کارونه د خپل چې جارو هم جارو مزده د ظرفونو انځل یا نور ظرفو پریمتل د پخول پخلی کې څنګه یې اشپزی کې پخلی کې خیمه بد نه ما آشه پخاول مثلا کم خواندور خواړه خرم د سخواندور پخاول شي ولا آشه پخاول شم خو د زین شان لکه ورج نشم دا ولا ورج خو دور قورما شوروا پخاول کچالو کلا سوزي کلا سخت پات کیږي هغه د نور پخلای کول شي لکه کچالو قورما پخا کا شوروا یا قورما کچالو قورما پخا کا یا د غوخ قورما یا د سنور کور کې وخت زمانه مشکل علا ولا شي ډیر ښه خو ما سره درته وایس چې د سرمام په زړه کې شته چې ډیر هلې ځلې مورته کړي او تر اوسه رسیدلې نو سنیم کړي په پات ولا رښتیا ته وایم الحمدلله الحمدلله زما چې یو دوه زمونه پیدا شل نو ما الله تعالی چې کوم خدای ماته خوښته لور راکړي خوښته زوی لور لور ما ته یو لور راکې او لور کو داله نعمت ده او خدای د خوا رحمتونه راوړيګه په قربان الله راته لور راکړي هر ارمان می کړی ده خدای راته پورا کړی ده او غټ ارمان می ده ده او که الله توفیق راکو که حلال پیسو باندې چې خپل مور پلان می خپل پلاسو اشته پوس دا می غټ الله دې دا ارمان هم پورا کړی چې خیر سره ټول مسلمانان خار ډیر ښه د خبرونو په دې شیبو کې بیا هم لاندې شانت د عملرو قدرمن لیدونکو او قدرمن هیوادوالو به تزر راګرځو سپوږمۍ خبرونه مه هیروي یوار بیا خره خلاص پګمې خبرونه دوام ته د خپل خبرونه دوام لري او عمر صاحب هم په خبرونه کې شته نور پښتنې جالب پښتنې لا پاتې دي زبا وس اشمت نورزاین په پښتنه وکړم چې د خوړې څنګه کوم ځای ته ورسې پښتنې ځواب در کما که اشمت ځواب در کی نو ما خپل اشمت نورزاین ستا نو اشمت نورزاین نه زه زی سیکرټری واه سیکرټری هم بوز دې سیکرټری صاحب درته وایاس چې چیرې د ورسې خوړو ورانه د خونې ځای کړه نه پخه پخه دي پخه به چورته نا ولا پخخه نه پخنه ولا زشتي باش زخه دا ور لك برسته پخيږي نور
د اشمت نوزه د سکرتر ته د ګوري چې غلط نه ګوره د نم اجازه وخت رئیس دای د خبرونه باز وخت د خبرونه رئیس وم ډیر ښه ښه عمر صاحب دا بل ته وایي چې د افغانستان کوم د افغانستان ولایتونه خو ماشاءالله ټول ښکلي دي یو د بل نه ښکلي دي ښکل منظرې لري آب هوا اوبه هر څه ښکلي دي نو دا پوښتنه به وکړم چې په افغانستان کې کوم ولایت ډیر خوښیږي چې تفریح ته ولاړ شي کاریکتیا وایم ما ته د افغانستان سرور د ولایتونه ښایسته دي سرور د ولایتونه ښکلي دي یو د بل نه ښکلي دي یعنی ستا د زړه ولایت چې هلته لاړ شي تفریح وکړي کله چې زړه تنګ شي هلته یعنی په ګرمو کې البته د اوړي موسم کې په ګرمۍ کې ولاړ شي هلته تفریح وکړي خپل کورنۍ سره دوستانو سره یعنی کوم ولایت دی چې ډېر د خوښې والا بدبختانه موږ چې هغه ولایتونه لیدلي دي فیلحال لکه لغمان ده جلال آباد ده همداسې کابل دغه نور ولایتونو ته موږ ډېر سفر نه ده کړی ولې رښتیا سړی و واقعیت سړی وي د ملت ته چې هغه وخت زمان دا نه و چې سړی یو ولایت نه بل ولایت ته لاړ شي خو دا غټ ارمان دا ده چې سړی هر ولایت ته لاړ شي د هر ولایت مینه محبت او دوستي د هر ولایت سړی وګوري انانات وګوري فرهنګ سړی وګوري او د څه چې هر ولایت ځانته غلري خاصه توب لري موسم لري اوس لغمان او جلال آباد اوس د چکر وخت دی پوښوي او نو او سړی وشي خبره ده بیا نو ګرمي چې شو لغمان جلال آباد بیا هلته گزاره مشکل دی هلته ژوند بالکل او بیا نور د نور ولایتونو لکه سمت شمال ته سړی راشي سالنګ پلو سړی راشي مزار ته سړی راشي دغه ولایتونو ته راشي هغه بیا نو وړي دخوا بیا لږ یخي سړی راشي ولې نه خو ما ته ضرور د شو ولایتونه زما ځان او زما ایمان او زما نفس دی ما ته د ضرور د شو ولایتونو د افغانستان هیڅ فرق نه لري خو یو څو نومونه خو اخله کنه چې ما ته فرق نه لري زه ما مخ ویل زه پنجشیر ته تلی یم پنجشیر ولایت ته تلی یم پنجشیر خلکو چې هغلته موږ وخت ته لاړو موږ ته چې خلکو پنجشیر خلکو مینه راکړه عزت راکړو میهمان نوازي زموږ د پنجشیر خلکو وکړه ورغلو سپین ګیري ځوانان موږ ته راغلل قدر عزت موږ ته راکړو پنجشیر ته زه په عمر کې تللی نوم زه دوه رفې پنجشیر ته لاړم لیکن هغه مینه محبت چې د پنجشیر خلکو موږ ته راکړه ډیر خوشحاله یم د پنجشیر خلکو نه د خاطره چې زمونږ غواړي چې تفریح هم پنجشیر کې وکړي په پنجشیر کې موږ وړ کې تلو هغه وخت زمان وړ کې تلو مې دوستانو رفیقانو د خلکو سره به تلو هغه خلکو موږ ډیر قدر عزت راکړم موږ نه ډیر خوشاله یو افغانستان خلک ټول قدرمند دي ټول میهمان نواز دي هر کوم کې چې دي کس خارج کې دي او څه داخل کې دي ټول میهمان نواز خلک بالکل ښه عمر صاحب د خبرونو په دې شیبو کې ګیم لرو ګیم مو داسې ده چې تصویرونه دي تصویرونه تاسو خایمه تاسو د تصویر په اړه خپل نظر شریک کړئ سمه ده ښه لومړی تصویر دا تصویر ده د سره چې زه معرفت لرم او سره ناست یم هغه وخت زمان چې د خپل ماش اغسته بیا په قطر به د کارکنان خدماتی هغه ته چې څوک د میز او چوکۍ په پاکي ټول به د سدرول او بندل نه پیسې راکاګلې پیسې به ورکولې او د یتیمانو مسکینانو تندی به مچکول کومه کمکاري کړه ډاکټر صاحب رمضان بشر دوست ډیر یو ښه انسان دی او آرامه ښه د تصویر په اړه سوینه لري میرمن خاپری او میرمن نغمه دغه اصل نوم خاپری ده خو مشهوره په نغمه ده مشهوره په نغمه ده ډیر خو هنرمند ده او اوس نو په وطن کې نشته وخت زمان چې د دوران او موږ چې سره ده اوس مسافر ده هر چی ته د الله خوشاله لري د تصویر په اړه سوینه لري مجاهد صاحب په واقعیت او ما د ذبیح الله مجاهد نږدې سره ناست نیم خو ډیره علاقه مند یم چې ذبیح الله مجاهد وګورم ذبیح الله مجاهد په واقعیت د زړه د کومې ډیر فهمیده سړی دی ډیر دانش لري او ډیر د ژبې نینګان یعنی ډیر ښه فلسفه ډیر ښه خبرې کوي په پښتو دری باندې ډیر نیک شخص دی او د قلم خاوند دی
وطن دوستی کشته ایشان واقعا دیر لوار شخصیت داری زه هم یو ارمان لرم چه ورسره یو خبرونه ولرم په دې لچې راشي خا دې تصویر پاره سوینه لري حکمتیار صاحب خیر موږ به نور د کڅ نو تیر تاریخ په عمل ته پریږدو چې څه شهیدی هغه تاریخ لیکي خو یو رهبر دی باید اوس داسې حالت ده چې موږ باید هیچا بد ونه وایو ټول بل یو بل په غېږ کې ونیسو او وطن داسې حالت دی چې اوس موږ باید داسې ونه وایو چې دا بد سړی دا ښه سړی چا چې خم کړي دي پرېږدي خدای ته پرېږدو تاریخ ته یې پرېږدو چا چا خم کړي دي خره غواړو چې د وطن په آبادي کې په وطن په آبادي کې سهم واخلي بهتره ده دا روسته تصویر ډاکټر ناجی دا لختیا هم چې د څو نه صفاتو کوم دا ډیر وطن دوست شخص بالکل په وطن مین سره و یو خبر کوم چې اسف جلالی دی الله وبخید ټول مړو سره د شهیدانو سره هغه به ویلي چې ژوندې څوک دی قدر نه کوي او چې مرشي بیا د خالد په قدر پیږي منګه واخیده په قدر نه پیډلو د خبرو خو لیکن اوس چې نشته ارمان کوي اوس چې نشته ټول افغانستان یې ارمان کوي او الله دې د ټول مړو سره وبخي امين ډیر مننه ګیم ډیر ښه کیمو ډیر ښه مو لوبه خو اوس برای شو پاتو پښتنه ته ښه عمر صاحب د ولایتونو د خراته وویل چې ډیری ولایتونو ته مسافر کړی او د افغانستان څلور دېرش ولایتونو د ټول سره مینه ده او غواړی چې دا ارمان لري چې ټول ولایتونو ته ولاړ شي نږدې نه لیدنه وکړي او خوند واخلي د لیدونه اوس دا راته وایه چې د سفرونو په اړه راته وایه چې نورو هیوادونو ته بهرني هیوادونو ته کوم هیوادونو ته سفر کړی کوم هیواد مو ډیر خوښیږي چې ولاړ شي که وخت مجبور شي ولاړ شي ژوند لپاره د مجبوریت د لحاظه ما علامه دې اس ملت دې دا دې کله ولاړ شي نو کوم هیواد به وټا کې د ژوند لپاره ما ته ویل چې الله دې ما هیڅ ملت نه دی چې خدای تعالی دې امدغ افغانستان کې به عزت ژوند راکړي مرد معلم د تر کې او خدای دې خپل خاور خپل خاور کې راکړي اوس پورې کوم یوادون ته سفر کړه والا مخه موږ وخت زمان پاکستان ته مو سفر وکړو پرته له پاکستان د پاکستان په خاطر هم نه لري څنګه چې دی خو لاړو غزوان ځوانانو سره موږ لیدنه کتنې وکړي خو د سدا چې نور مملک ته موږ د سفر نه وکړو والا هغه نو غوښتل چې موږ سره په دغه بخش هغه خپل سیاسي مخې دلولې والا موږ هغه سیاسي مخې هغه نو پر نو شکر وکړل هغه خپل د هدفونو موږ نه غوښتل منګا را د فوټو منګا سټ دا مشکل خو عمر صاحب درته وایي چې کله چې ډیر په غوسه شي یا خپه شي نو کوم کار دې بیرته خوشاله وي چې نورمال حالت ته راشي اعصاب چې خرابې په غوسه شي یا اعصاب دې خرابې یا ډیر خپه شي خپګان وخت د څه دې چې هغه کې بیا سو حالت دې مور می چیرې شي بیا مور می خواته کې بیا بیا صبر مور مور خو مور پلار خدای الله تعالی یو نعمت دی باید په دې نعمت پوښو مور پلار چې د سره هیڅ وخت بیا اعصاب خراب شي چې مور د خواته کینی او مینه د تدر کې بیا اعصاب نه راځي ډیر خدا خوازی خبره ده خو پرته له کورنۍ نه بل چا سره مینه کړي اول د الله سره مینه ده بیا د خدای پیغمبرانو سره قران سره مینه ده او خو مینه می د کورنۍ سره مده او د افغانستان خلکو سره مده ډیر ښه یعنی په ژوند کې هیڅ ماین شوی نه واده خپل په خوخه کړی او د کورنۍ په خوخه واده مې خپل په خوخه خپل په خوخه خدای هم ماین شوی کنه دا څه څوک خپل په خوخه واده کې د خامه خامه یې نیږي کنه زړه ده خو خپل په خوخه هم کړی ډیر ښه خوشاله ژوند بلري الحمدلله شکر زما ډیر آرام ژوند دی ډیر راحت ژوند دی کوم وخت چې د ژوند قصه د تو کوم چې کوم وخت چې زه پانتون ته تلم نو دا زما مېرمن ما سره په ژوند کې ډیره مرسته کړې د مور پلارم کړې خو مېرمن مې کړې
زما دا ماش په نیمه ما پانتون کې ورکاو سمستر کې دا نیمه ماش باندې ما خپل کورنۍ ژوند مخکې بو نو داسې خبر و چې ما سره مې میرمن په ژوند کې ډېر تکلیفونه ګاللې ډېر مشکلاتونه ګاللې غریبي تېره کړې بدبختي تېره کړې ده او چې نن زه دغه سرحد ته رارسېدلی یم اول د مور او پلار د دوستانو په دعا باندې بیا مې میرمن د حالت را ډېر ښه الله مو تل خوشحاله لره خوشحاله اوسئ خپل کورنۍ سره یو ځای د خپرونې په دې شیبو کې بیا هم لنډه شانته دمه لرو بېرته زر راګرځو جالبه پوښتنې راپاتې دي مونږ سره اوسئ ور بیا خرغلاس پګمی خبرونه دوام تا اوس بزاش مر نورزاین پختنه وکړم چې خواړه څنګه شو خواړه خو چمتو ده بیخي چمتو دي بیخي 100% چمتو ده نو بس که ته ور کې چې بس کې دا وړي څه کار کوي څنګه کوي شي خو زی خرغلاس شم خو دا مواد زیات دي بس نه وړو کم مواد دا دا مواد زدار سره کومه کوم زس نه دا بر سره کومه کو کی بیا بسې شي ها او خراب شو و دو درې پختنه نور ته اخه څنګه د چې یادونه وکړه چې واده په خپل خواخه کړه ډیر خوشاله او چې نن په دې سرحد یعنی دې مقام ته رسیدلې ستاده کورنۍ کې ستاده میمن په مرسته او یاد خپل د مور پلار په دوا درته وایس کله چې تاسو معاش اخلي تنخوا اخلي دا په کور کې د مصرفولو واکې څوک لري تاسو مصرفوي یا ټول ورکې خپل میمن ته چې ته پويګې کار دی ولا کوم وخت چې معاش اخلو بازار غره ولی د ژوند کارونه ټول هغه مخکې بي ولی زما الحمدلله ډیر په افتخار وایم زما مېرمن یو معلمه ده او ما کوم مخکې تعلیم کړی دی او بلغه پانتونی ویلای دی د ټولنې خدمت کړی ده د زه ماشومان ته په رسمي مکتب کې درس ورکې معلمه ده دا ډیر الحمدلله د افتخار ځای ده او د ژوند ځینې ستونزې شته چې فرض مثال زه کور کې نیم پیسې د غسر دیو ملمه راځي سودا د خپل بچو سره ځي سودا راوړي خو داسې استراحتي حالت کې کیږي چې کوم ځکه کور کې وسن سودا او اخلي به دواړه یو ځای ځو سودا نور دا ژوند وړې وغټې خبرې هغه مخکې دي ډېر ښه یعنی په مشترک مصرفوي مشترک هم شل په هغه ماس کې دا ما دا داسې هغه نشته چې چیرته دې مصرف کړي ولې دې مصرف کړي حساب راوړو ما هغه په ماس کې دا نه ده ولې چې یو څوک چې د چا سره واده کوي د چا سره ژوند کوي باید هغه په ماس کې اعتبار مهمه ده اعتبار وسی باید اعتبار وسی نو کله چې تاسو په کله چې خپل معاش اخلي کنه د رښتینی معاش دی ولې چې زما معاش اندومره ده د سړی خپل معاش پټي کنه وي خزه خپل عمر پټي او سړی خپل معاش پټي ولا د څه ده چې په حقیقت نه وي چې دومره معاش مده خبره د پیسو د څه ده چې نه خلک هم ځین معاش پټي یا امتیاز پټي او شاته څه پلان لري کنه زمږه امید ټول هم د اولادونو دی او فامیل دی منګه وای چې یورپ د کلاس په د شل په د بیت د خزر میړو مس کې او تیبار یو حساب وس اعتبار ما د بیت هغه ته چې دوغنه پیسې لرم یا نه لرم یا زما کوم کې دوه پیسې شته نشته کا اعتبار او دوستي او رفاقت د منځ لاړو به مشکلات جديدي اما غدا چې باید دیوبل سره دیوبل فکر سره سره ځان عیار کړی دختیا خبري اعتبار اعتباري مینا محبت ولې مینا محبتي به ژوند ډیر ښه مخ ته ځي علامه تل خوشاله لره او مرسته ډیر مننه استاد خوړ چې کړی چې دا سې چې چم تو کړی دا خوړې چې احمد نورزی چم تو کړی دا خوان دې څنګه ده او څنګه چم تو کړی مزه دار احمد جان مزه کور ودا خواندور دی ولا نام خدا چې نظر نشي نو نظر نشي احمد نورزی دې تا کله چې صفاتو کړی چې ته خواندور خواړه شې ته کې بدن سه نازی کی ځان باندې دومره مغرور کی او د خو وځي خبره ده چې زه تکرار ما به احمد خوند سه غلې چې هرڅه چم ته کوي خوشم جان چم ته کوي خو غلې به د سکرټر ډیر لافي وي ولا ماته شواله اشو دې کور کې چې کوم وخت د خواله ته راي
کور کې بسونه ټول عرب وي او والا چا چې شپږیز دی خپل هغه دونه مشکل نه لري بالکل خایوه پښتنه لرمه دا پښتنه مې درې اپشن لري یو اپشن به انتخاب کړي کله چې زړه دې ډېر تنگ شي او غواړي چې تفریح وکړي نو چا سره به ولاړ شي تفریح وکړي چا سره راحت وي کورنۍ سره یو دوست سره کا یعنی ګډ څو ملګرو سره ولا سره چې تفریح تر شي د فامیل سره لاړ شي فامیل سره او دوستان سره مرشه باید نه ده دوستان افیقان ووسی جمعه لاړ شي سره چیرته کینی او چکر ته بالکل یو میله جوړه کی او چې شه دیګ پوخی خپل اغه نو اغه هم ځان ته خوان لري د فامیل سره ځان ته خوان لري دوستان افیقان سره ځان خوان خوان ده دوستان هم د سی لکه سړی ته ورونه غوندې انډیوالان د سی لکه سړی ته ورونه غوندې سخت او بخت کې ته ولاړی کو واقعي انډیوالي د مطلب مسله انډیوال نه وسی بالکل دوست هغه دوست انډیوال هغه دوست چې سخت کې ته ودرېږي بالکل سخت کې دا ته ودرېږي چې مړ دی در باندې ایسی سینه په جب کې هیڅ شي نشته د چورور امر کوزه چې شی وکم اقلا چې بل چی شي نشي کولغه د تخوب ولاړی ډاډه خو به ور باندې کومک خو به سره ولاړی څنګ ته دی خو چې د ګاډي څوک لرم دوست رفیق دی او ها ځینې دوستان چې دی بیا مطلب آشنا لري الله تعالی دغه دوستان ته بیا هدایت کوي د سنت د چینه ډیر مننه نن چې پتا سبا په مال بالکل علامه تل خوشاله را ډیر مننه چې راغلی خبرونه ته ډیر خپل خبرونه ته ستاسو درلوده دا چې خپاش وي زه هم ستاسو په خبرګر ولا د وطن درد دی څه کې ورسته پیغام مو ست دی هیواد والو ته زه ورسته پیغام می دادې ته وزارت خارجه ته د افغانستان وزارت خارجه د متقی صاحب باندې کوم چې ایران کې هغه بدبختګان چې په افغانانو باندې روان دي ازما ځوانانه کاږي وهي ټکې کشي نو اختفړ ان شاء الله ان شاء الله چې خوشاله ژوند باندې کولرو موږ ټول هیوادوال به یو روخانه ژوند ولرو روخانه آینده ولرو ډیره مننه عمر صاحب اشمه جان هم مننه بسر کې هم مننه لیدونکو نه مننه نصرت ساحل نه هم مننه تخنیکی همکارانو ډیره ډیره مننه ډیره مننه لیدونکو نه چې تدریجه موږ سره مرتیا وکړه د خپل خبرونو تر پای ولیده کوم لیدل نیمه فرصت نه لري یا برقونه نشته کولای شي چې د شمشاد ټي وی چینل یوټیوب دلاره فیسبوک باندې دلاره د خپل خبرونه وګوري خپل مثبت نظر شریک کړي تر بل خبرونه مو په پاک لاس پرم تل خوشاله بد او سوکاله او صفات شی به ونک مرغه پات شپه مو خوشاله الله مملشه لا لدلمو مننه